بسم الله الرحمن الرحيم. احمد شاهر شاجم د سولر انرژي مضمون نهم چپټر درس ته درته ښه راغلاست وایم. په دې چپټر کې به پر فوټوولټیک سیسټمز باندې بحث وکړو یا پر سولر پی وی سیسټمونو باندې به بحث وکړو. د دې چپټر عنوانونه مو دي سیمي کنډکټورز، دا به وپېژنو چې په سولر پی وی پینلونو کې استفاده ورڅخه کیږي، فوټوولټیک پینلونه به وپېژنو چې پینل څنګه جوړېدلی شي، ریلیټډ اکویپمنټ چې د دې اړوند کوم سامان آلات نور کاریږي په یو پی وی سیسټم کې، اپلیکیشنونه یې دي چیرې موږ کارولی شو، او ډیزاین اف پی وی سیسټم دی څنګه کولی شو د یو کور لپاره یو پی وی سیسټم ډیزاین کړو. ټیلټ اینډ ډیل دی، یعنې ټیلټ د دې زاویه ده چې موږ یو دی د سولر پینل کړو لمر ته، او یلډ د هغې انرژي ده چې څونه انرژي کولی شو په لاس ځینې راوړو په ورځ کې، په هفته کې، په میاشت کې یا په کال کې. بل ډول بیا کنسنټریټنګ پی وی سیسټمونه دي، دا سیسټمونه به مو وپېژنو، او په پای کې به هایبرید فوټوولټیک ترمل سیسټم یا پی وی ټي سیسټمونه دي، پر دې باندې به بحث وکړو. فوټوولټیک موډلونه دا اصل کې د ساکن اجسام دي یا ساکنې الې دي چې د لمر وړانګې مستقیما په برق باندې تولید بدلوي، او دلته کم روټیټنګ پارټ نشته یا کم ګرځېدونکې برخه نشته چې یو برخه وګرځېږي یا یو شافټ وګرځېږي برق تولید شي لکه په سټیم توربینونو کې، بلکې دا یو سولید سټیټ ډیوایسونه دي یا ساکن اجسام دي. اوس کله چې برق د یوه سیل څخه تولیدېږي هغه ډیر کم وي، نو دا د دې یعنې د یو کور ضرورت نشي پوره کولی، ان د یو کوچني ګروپ ضرورت هم نشي پوره کولی. نو د دې لپاره باید دا سیلونه، یعنې دا کوچني کوچني سیلونه، څو سیلونه په سیریز او پرلل کې سره تړل کېږي او یو پی وی موډل جوړېږي چې بالاخره بیا د هغه څخه استفاده کېږي. خو که چیرې بیا ضرورت ډېر زیاتېږي نو بیا څو پینلونه په یو ځای کې سره تړل کېږي چې بیا هغه بیا اری وایي اری جوړېږي. په مخکینیو وختونو کې، یعنې 50-60 کاله مخکې، هغه اندازه انرژي چې یو سولر پینل به ورڅخه جوړېدی هغه زیاته وه، نظر هغه اندازه انرژي ته چې دغه سولر پینل به په خپل لایف ټایم کې تولیدول. یعنې پر سولر پینل په تولید کې چې پر ده باندې د کمې انرژي مصرف راتلی هغه به ډېره زیاته وه، نظر هغه ده چې دغه سولر پینل بیا په خپل لایف ټایم کې تولیدول. نو ځکه بیا خلکو دې ته توجه نه کول چې دا خو یعنې تر ګټې یې تاوان ډېر دی، اول ساعت کې پر دې باندې ډېره زیاته انرژي مصرفېږي، خو دی هغه اندازه انرژي په خپل ټوله لایف ټایم کې نشي تولیدولی. نو ځکه دې ته توجه نه کېدل. خو بیا هم په هغه وخت کې په ځینو سپیسیفیک الاتو کې د دې څخه استفاده کېدل، هغه لکه په ایرکرافت کې، یعنې هلته بیا دا موضوع نه وه چې دا ولې دا یعنې ډېر ګران تمامېږي یا پر دې باندې د دې پر تولید باندې ډېره زیاته انرژي مصرف شوې ده، ځکه هلته داسې مؤثر سیسټم ضروري و چې د لمر د وړانګو څخه استفاده وکړي په ایرکرافت کې. د فوټوولټیک قیمتونه د 1900 کال راهیسې راښته کېدل، کره کره داسې په ترتیب سره راښته کېدل. په 2012 کال کې دا قیمت د 1 واټ پر سر باندې 0.8 ډالر و، یعنې یو سولر پینل که چیرې فرض کړو چې 1 واټ وي نو قیمت به 0.8 ډالر و، او که چیرې 100 واټ وو نو بیا 8 ډالر کېدل. حال دا چې دا قیمت په 2010 کال کې 2 ډالر و، او په 2000 کال کې پر 1 واټ پر سر باندې دا قیمت 15 ډالر و، او په 2014 کال کې بیا تر هغه نور هم کښته شو چې 0.6 ډالر ته کښته شو، او په 2019 او 20 کلونو کې دا قیمت تر 2003 ډالر پورې رسېدلی دی. په
پیوی پینل نظر کنسنټریټینګ سولر پاور ته درې چنده ارزانه تمامیږي، یعنی هغه انرژي چې هغه د پیوی څخه تولیدیږي هغه به درې چنده ارزانه نظر هغه انرژي ته چې هغه د کنسنټریټینګ سولر پاور څخه تولیدیږي. او بل خبره دا په 2000 میلادي کال کې په ټول نړۍ کې د پیوی انسټال کیپیسیټي 1.4 گیګاواټ وه. دا سیال کې چې په 2019 کال کې دا 85 گیګاواټ ته ورسېدل او په 2012 کال کې 1 گیګاواټ نور پر وړاندې اضافه شو چې تقریبا دا د بیانو تر 90 گیګاواټ پورې ځان رسوي. راځو سیمی کنډکټورونو ته. سیمی کنډکټورونه هغه مواد دي چې په سولر سیلونو کې استفاده ورڅخه کیږي. یو وار به د دوی پر خصوصیاتو باندې بحث وکړو چې د دوی خصوصیات څه دي. کله چې اټومونه نږدې سره راوړل شي د دوی الکترونیک انرژي، یعنې د هغې انفرادي اټوم الکترونیک انرژي سره بدلیږي، چې دغه ته یعنې د دوی په یو ګروپي شکل باندې په یو ګروپ په یو بینډ ځان سره راولي چې دغه ته انرژي بینډز ویل کیږي. اوس یو څو مهم اصطلاحات دي. لومړی ویلانس بینډ دی. ویلانس بینډ هغه الکترونونه چې په آخري مدار کې هغوی د نورو اټومونو سره تبادله کیږي یا ورځي نورو اټومونو ته یا د هغوی د نورو اټومونو څخه الکترونونه اخلي، نو دغه بینډ ته ویلانس بینډ ویل کیږي، یعنې هغه آخري مدار کې چې الکترونونه دي هغوی ویلانسي الکترونونه موږ ورته وایو او دغه بینډ ته ویلانس بینډ ویل کیږي. بل بیا کنډکشن بینډ دی. کله چې د الکترون انرژي زیاته سي، یعنې الکترون زیاته انرژي واخلي، د الکترون دې ته وادار کیږي چې دی یو بل بینډ ته جمپ ووي، یعنې یو بل بینډ ته ولاړ سي. کله چې الکترون ځي دی د ځان سره برق، یعنې الکتریسیټي او حرارت انتقالوي، چې دغه ته بیا کنډکشن بینډ ویل کیږي. یعنې کله چې الکترون د ویلانس بینډ څخه ځي یو بل بینډ ته ځان رسوي، ځکه د ده په انرژي کې زیاتوالی راغلی دی، یعنې د دې امله دی چې په انرژي کې زیاتوالی راغلی دی یو بل بینډ ته، او دی د ځان سره برق هم انتقالوي، ځکه د الکترون د الکترون چې انتقال کوي نو برق انتقالیږي ورسره، دغه ته بیا کنډکشن بینډ ویل کیږي. او بل بیا بینډ ګیپ دی. د ویلانس بینډ د انرژي د تفاوت او د کنډکشن بینډ د انرژي د تفاوت، یعنې د دې دوو د انرژي تفاوت ته بیا بینډ ګیپ ویل کیږي، چې څومره انرژي ته ضرورت دی چې یو الکترون د ویلانس بینډ څخه کنډکشن بینډ ته ولاړ شي. دغه اندازه انرژي چې ورته ضرورت دی دا ته بینډ ګیپ وایي، چې دغه اندازه انرژي به الکترون د لمر څخه اخلي او بیا انتقالیږي. نو اوس راځو مواد په دریو کټګوریو باندې ویشو. لومړی هغه مواد دي چې د هغوی ویلانس ګیپ ډک وي او کنډکشن بینډ بیا خالي وي، هغه مواد ته انسولیټرز ویل کیږي، چې د هغوی ویلانس بینډ ډک وي او کنډکشن بینډ بیا خالي وي. دلته د دوی ترمنځ بیریر ډیر سخت دی، یعنی دا الکترونونه که هر څومره انرژي واخلي بیا هم نسي انتقالېدلی، نو ځکه موږ وایو چې انسولیټر برق نسي انتقالولی. دلته دوی که هر څومره اندازه انرژي واخلي خو دغه ګیپ دونه زیاتی یا دا بند ګیپ دونه ډیر زیاتی انرژي ته ضرورت لري چې هغه دی د لمر څخه که هر څومره انرژي واخلي بیا هم نسي کولی چې دی د دې بیریر څخه تیر شي. دوم ډول هغه مواد دي چې د هغوی ویلانس ګیپ تقریبا خالي وي، یعنې یو یا دوه الکترون پکې وي او په کنډکشن بینډ کې یو څو الکترونونه ولري، هغوی ته بیا کنډکټورونه ویل کیږي، چې هغوی موږ عموما د برق د حدې دپاره استعمالو، یعنې د برق د انتقال دپاره موږ استعمالو. په ویلانس بینډ کې دی یو څو الکترونونه لري، د هغه الکترونونه کیدلی سي چې دلته په ډیر اسانۍ سره د دې بیریر څخه تیرېدلی سي. دلته بیریر ډیر کم دی، یا هغه اندازه ګیپ بینډ ګیپ چې مو ورته ویل
دا ډیر کم دی په ډیر لږ انرژي سره کولای سي چې الکترونونه د دې څخه تیر سي انتقال سي. بل ډول مواد بیا به دي چې د هغوی ولانس ګیپ یو څه ډک وي، یعنی تقریبا نیمایي ډک وي، او هغه دغه ډول مواد ته بیا سیمی کنډکټورونه ویل کیږي. دلته ولانس ګیپ بینډ یو څه ډک دی، یعنی تقریبا نیمایي ډک دی. او مهمه خبره دلته دا ده چې د دې دا بینډ ګیپ دا ډیر زیات نه دی، نه داسې دی لکه د کنډکټورو ده چې بیخي کم دی، نه داسې دی لکه د انسلیټرو ده چې بیخي زیات دی دا بینډ ګیپ. یعنی که چیرې په عادي حالت کې دا الکترونونه نه سي ځین تېرېدلی، خو که چیرې دغه الکترونونه د لمر څخه یو څه اندازه انرژي واخلي، بیا کېدلی شي چې د دې ګیپ څخه یا بینډ ګیپ څخه بیا تیر سي کنډکشن بینډ ته انتقال سي، چې د ځان سره بیا برق هم انتقالوي. پی این جنکشن ته اوس راځو. سیلیکان چې په څلورم ګروپ پورې اړه لري، په پیریډیک ټیبل کې دی په څلورم ګروپ پورې اړه لري، نو دی موږ داسې وایي چې دی په خپل اخري ولانسي مدار کې څلور الکترون لري. اوس که چیرې دی د داسې موادو سره یو ځای راسي چې په هغه کې تر سیلیکان زیات، یعنې د هغه په ولانسي مدار کې تر سیلیکان زیات الکترونونه وه، دغه موادو ته ان ټایپ کنډکټورونه ویل کیږي. ان ټایپ کنډکټورونه هغه دي چې په هغوی کې الکترون اضافه کیږي، ځکه دلته څلور الکترونونه خپله سیلیکان درلوده او څلور یو بل ډول مواد فرضاً هغه فاسفورس ورسره یو ځای کیږي، هغه په یو ځای ورسره راځي، نو د فاسفورس پنځه الکترونونه دي او د سیلیکان څلور الکترونونه دي. کله چې دوی یو ځای سره راځي یو الکترون طبعاً اضافه کیږي، نو دا ته ان ټایپ وایي. او کچی او په سیمی کنډکټورونو کې بیا کچیرې د سیلیکان سره بیا داسې مواد یو ځای کې راغله چې د هغوی الکترونونه د سیلیکان په پرتله باندې کم وه، یعنی د سیلیکان دا خو څلور الکترونونه دي، د هغوی د درې الکترونونه وه. کله چې دا بیا بینډ پوره کوي، نو بیا یو الکترون ته ضرورت لري، چې دغه موادو ته بیا پی ټایپ سیمی کنډکټورونه ویل کیږي. یعنی په یوه کې د الکترون زیاتوالی دی او په بل کې بیا د الکترون کموالی دی، چې په هغه کې بیا موږ ورته وایي چې هول دی، یعنی هول رامنځته کیږي. هول د دې دپاره رامنځته کیږي چې دی په هغه کې الکترون ځان ته غواړي جذب دی کړي، او بل چې بیا الکترون پکې اضافه شوی دی، هغه بیا د الکترون زیاتوالی دی په هغه ځای کې، چې هغه بیا دا میلان لري چې الکترون ورکړي د ځان څخه. نو چون یوه خوا ته میلان پیدا شوی دی چې الکترون جذب کړي، بل خوا ته دا میلان پیدا شوی دی چې الکترون ورکړي، نو د برق انتقال صورت نیسي. فوتوولټیک افیکټ، کله چې پوتون پر فوتوولټیک مټیریال باندې لګیږي، د هغه یو څه اندازه انرژي ریفلیکټ کیږي، یو څه اندازه جذبیږي، او یو څه اندازه بیا د ځانه څخه د پینل تیروي، یعنې درې برخو ته وویشل شوه، ریفلیکټیډ، ابسورب او ترانسمیټیډ. چې دلته اوس کار یوازې د ابسورب انرژي سره وي. اوس نو د پوتون هغه ابسورب انرژي چې د ویلانسي الکترون په واسطه باندې جذب شوه، نو دا خو طبیعي خبره ده چې د ویلانسي الکترون انرژي زیاته شوه. اوس که چیرې د ویلانسي الکترون انرژي دونه زیاته شوې وه چې تر بند ګیپ اضافه وه، نو دغه الکترون به د دې ځای څخه حرکت کوي، د بند ګیپ څخه تیریږي، چې د ځان څخه چې د ځان سره یعنی برق انتقالوي. نو موږ وایو چې د دلته اوس د برق انتقال صورت نیسي، یعنی کله چې د انرژي د خو د پوتون څخه انرژي جذب کړه، انرژي یې تر بند ګیپ زیاته شوه، دغه ځای د تیرېدو دپاره چې څونه انرژي وه د الکترون انرژي اوس تر هغه زیاته شوه، نو دا الکترون کېدلی سي اوس د دې بند ګیپ څخه تیر سي، یعنی په آزاد ډول باندې تیریږي. نو دغه پیښې ته بیا فوتوولټیک افیکټ ویل کیږي. او دا الکترون کله چې د لمر وړانګې پر لګیږي، نو دا مسلسل دا الکترونونه انرژي اخلي او دا سرکولیشن دوام پیدا کوي، چې بیا دلته موږ یو ریسیسټنس ورسره تړو، یا موږ خپل مقاومت هر شی چې یو ګروپ ورسره تړلی سو، او د الکترونونو د جریان څخه برق تولیدیږي او موږ ته رڼا راکوي. اوس نو د فوتوولټیک سولر سیل اپریشن
دا په دوه ډوله موادو پورې اړه ودرلوده چې یو ته پی ټایپ مواد وایي او بل ته ان ټایپ مواد یا ان ټایپ سیمی کنډکټورز ویل کېږي. نو دا د دې دوو د یو ځای والي څخه اوس موږ کولی شو چې برق تولید کړو. اوس نو که چیرې موږ دغه دوه سایډونه یعنې د پی سایډ او ان سایډ دواړه د یو کنډکټور په واسطه باندې سره وصل کړو، چون د دې دوو په دا میلانو چې دا دغه الکترونونه سره شیر کړي، نو دلته اوس موږ کولی شو یو اکسټرنل لوډ سره وصل کړو. کله چې الکترونونه ځینې تیریږي هغه اکسټرنل لوډ هغه د جریان څخه استفاده کوي او موږ ته کولی شو یوازې نه د روښنایي دپاره د ترمل بخش دپاره هم استفاده ورڅخه وکړو. اوس د ان ټایپ لیئر تیکنس هغه عموما د کریسټلین سیلیکان څخه جوړ وي چې تیکنس یې 0.5 ملي متره وي، او د پی ټایپ موادو د لیئر تیکنس چې به دي هغه بیا 0.25 ملي متره وي. او د پوتون انرژي ده چې پوتون څونه انرژي لري، پوتون انرژي پر کوي، یعنې په ځینو حالاتو کې دا زیاتېږي او کمیږي، ځکه دا د پلانکس کنسټنټ دا خو ثابت کماتی او په فریکونسي پورې اړه لري. اوس موږ د دې دپاره یو بل ریلیشن چې دغه هم په دوم چپټر یو جېشمه معادله مو هلته درلوده چې سیمه سوي کېدله د موج اوږدوالي ضربې فریکونسي. اوس د دې دوو څخه په استفاده باندې د پوتون انرژي داسې محاسبه کوو چې ایچ ما پلانکس د پلانکس کنسټنټ دی، دغه رقم سي سرعت دی، او لیمدامو بیا د موج اوږدوالي دی. کېدلی شي اوس د پوتون انرژي محاسبه کوو، او دا چې څونه پوتونونه په یوه ثانیه کې تیریږي، یعنې د لمر وړانګه چې کله لګیږي او برق تولیدوي. اوس زه غواړم دا معلومه کړم چې څونه پوتونونه پر لګیږي په دا سولر پینل باندې. د دې فرمولې څخه کولی شو محاسبه یې کړو. دلته یو مثال دی، بیم آف لایټ ود انټینسټي آف 3 ملي واټ، یعنې دغه د لمر وړانګې چې پر لګیږي پر سولر پینل باندې 3 ملي واټ بر، یعنې د دې انټینسټي دونې ده، هغه شدت یې دونې دی چې 3 ملي واټ برق تولیدوي، او ویولینت یې 343 نانومتره دی پر سولر سیل باندې دا لګیږي. موږ ته وایي چې تاسې پوتونونه اوس په دې ځای کې محاسبه کوي چې پر دا سولر سیل باندې لګیږي په داسې حال کې چې 3 ملي واټ برق تولیدیږي. اوس راځو د پوتون انرژي به واري محاسبه کړو چې دلته پوتون څونه انرژي لري. پوتون انرژي دپاره د پلانکس کنسټانټو د نور سرعت دا ثابت دي، یوازې د موج اوږدوالی دی په سوال کې راکړی دي. دا به محاسبه کړو چې 2.65 × 10^-12 د منفي 19 جوړه سوه. د بل طرفه راځو د سولر د لایټ انټینسټي به محاسبه کړو چې 3 × 10^-12 د منفي 3 واټ ته به واړو. دا که چیرې د جول د جنس ولیکو نو داسې لیکلی شو چې 3 × 10^-12 د منفي 3 جول/سیکنډ، ځکه واټ ته موږ لیکلی شو چې جول/سیکنډ. نو اوس چې کله د پوتونونو تعداد پیدا کوو نو آی پی چې مو انټینسټي وه او ای پی د یو پوتون انرژي ده، دا به یو پر بل باندې سره را تقسیم کړو. نو دلته معلومیږي چې 1.12 × 10^-12 د 16 فوتونه په ثانیه کې پر دغه سولر پینل باندې لګیږي. پی وی سیل کرسټرسټکس ته راځو. د پی وی سیل خصوصیات پر دې باندې مو څه بحث مخکې مو کوي چې پی وی جنریټر یا پی وی پینل چې دي دا د سولر سیلونو په هغه کې کنکشنونه دي، پروټیکټیو پارټ دي چې ډایوډونه هم پکې استعمالیږي، او سپورټ دي خپل شاوخوا یو سټرکچر لري. او دا مو دا سولر سیلونه چې دي د عموما د سیمی کنډکټورونو څخه جوړیږي چې هغوی تر ډېره حده سیلیکان په دې کې استفاده کیږي. دا دوه برخې لري، یوه لوړه برخه ده او یوه لاندې. لاندنۍ برخه پازیټیو سایډ دی یا پازیټیو برخه ده چې هغه لاندې قرار لري، او بلې نیگیټیو یا ان ټایپ مواد چې ورته وایو هغه بیا لوړ قرار لري. خو دا په ځینو حالاتو کې دا سره اوښتي، یعنې هلته د
ډسکرپشن د پاره چې شوازی سي د دغه څه سره اړولي چې هغه دوی مهم خبره نه ده چې اتمی ولي دا پی ټاپ را مخته سوی دي ځکه کله چې یو تشریح کوي یعنی په نور مثالونو کې دا سره غلی وي چې کله تشریح کیږي کله کله دا مواد بیا داسې سره اوښتي خو عموما داسې یعنی د دې کنسټرکشن داسې کیږي چې ان ټاپ مواد لوړي او پی ټاپ مواد یې لاندې وي اوس چې کله سولر انرژي یا پوتونونه پر دا سولر سیل باندې لګیږي په هغه کې الکترونونه د خپل ځای څخه بیا ضایع کیږي او په مقابل طرف کې هول ورته کریئیټ کیږي چې د الکترونونو جریان صورت نیسي. آی وی کرف موږ ته د جریان او ولټیج اړیکه راښیي په سولر سیل کې د جریان او ولټیج اړیکه راښیي چې دلته جریان په اکسټرنل ولټیج او سنلایت پورې اړه لري. اوس کله چې شارټ سرکټ حالت موږ وایو شارټ سرکټ حالت کې ولټیج صفر دی او کرنټ مو مکزیمم قیمت لري د ای نقطه ده خو کله چې بیا اوپن سرکټ وي په اوپن سرکټ کې بیا ولټیج مکزیمم قیمت لري او کرنټ مو بیا پر دغه محور باندې صفر دی یعنی اوپن سرکټ ولټیج دا معنا چې هیڅ شی نه دی ورسره وصل شوی او شارټ سرکټ کرنټ بیا دا معنا چې یوازې خپل لینونه شارټ شوي دي سره یعنی هیڅ ریسیسټنس نشته په مقابل کم لوډ نشته او اوپن دا معنا چې هیڅ لوډ نه دی ورسره وصل شوی یوازې د ترمینلونو پر سر باندې موږ ولټیج ګورو نو د شارټ سرکټ په کنډیشن کې چې د اے نقطه د دلته ولټیج صفر دی کرنټ مکزیمم دی او دلته چې بیا د ای نقطه ده دلته بیا ولټیج اوپن سرکټ ولټیج دی ټولو لوړ دی یو خو وی مکسیمم دی دا بیا تر وی مکسیمم لا هم لوړ دی دا ولټیج یعنی اوپن سرکټ ولټیج کله چې موږ استفاده نه ځنې کوو. اوس که چیرې موږ راسو یو ریسیسټنس د دې سره وتړو یعنی موږ غواړو دا نقطه پیدا کړو چې په هغه کې موږ ته پاور مکسیمم راکړي. فرضاً زه وایم که چیرې د بی نقطه وټاکو د بی په نقطه کې به کرنټ خو دا دی تقریبا لوړ دی یعنی شارټ سرکټ کرنټ ته نږدې دی خو ولټیج مو بیا کم دی. نو اوس موږ غواړو داسې یو نقطه په نښه کړو چې هغه کې هم ولټیج زیات وي او هم کرنټ تر څو پاور مکسیمم په لاس راکړي. په بخښنې سره او اوس موږ غواړو چې دا نقطه معلومه کړو چې په هغه کې موږ ته پاور مکزیمم وي نو د دې سره موږ یو واریبل ریسیسټنس درلو تر څو هغه نقطه موږ ته څرګنده سي. فرضاً موږ راځو لومړی دا نقطه د بي نقطه ټاکو د بي نقطه داسې ټاکو که چیرې موږ د دې نقطې څخه پاور واخلو آیا دا به مکزیمم وي. که چیرې دلته وګورو کرنټ یې تقریبا شارټ سرکټ کرنټ ته نږدې دی یعنې لوړ کرنټ دی خو ولټیج یې بیا ډېر کم دی نو دا موږ ته مکزیمم پاور په لاس نه راکوي ځکه مکزیمم پاور هغه وخت موږ ته په لاس راکوي چې هم ولټیج مکزیمم وي او هم کرنټ مکزیمم وي. بیا راځو بله نقطه به د ډي دا وټاکو چې آیا په دې نقطه کې به پاور مکزیمم وي. دلته که وګورو ولټیج تقریبا اوپن سرکټ ولټیج ته نږدې دی یعنې تر هغه یو څه کم دی خو کرنټ یې بیا ډېر کم شوی دی یعنې د دا نقطې ته که وګورو کرنټ یې ډېر کمیږي نو دا نقطه هم موږ ته مکزیمم پاور په لاس نه راکوي. دا موږ د واریبل ریسیسټنس په واسطه باندې دا ټاکلی شو. نو یو بله نقطه چې هغه د سي نقطه ده چې دلته دا د انفلاک نقطه ده نور دا کښته کیږي په نزولي شکل ته دغه نقطه موږ ته مکزیمم پاور په لاس راکوي ځکه دلته مو ولټیج هم مکزیمم دی یعنې د اوپن سرکټ ولټیج څخه ډېر نه دی کښته سوی نظر بي ته دا بیا هم لوړ دی او دغه رقم کرنټ مو هم مکزیمم دی یعنی که چیرې موږ دا ډي نقطه ټاکلې وای تر ډي نقطې دا کرنټ ډېر لوړ دی نو په دغه نقطه کې مو هم کرنټ مکزیمم دی او هم ولټیج یعنی موږ ته مکزیمم پاور دلته په لاس راکوي. نو اوس د پاور کرو د تولید لپاره موږ څخه کرنټ او ولټیج غواړي یعنی کله چې موږ غواړو هغه مکزیمم پاور پوینټ په لاس راوړو نو هغه کې باید موږ ته مکزیمم کرنټ معلوم وي او مکزیمم ولټیج معلوم وي.
او دا د دې لپاره دا داسې یو خط ذکر رسم شوی دی، یعنی دلته موږ هر جلا جلا نقطه کتلی ده، که چیرې فرضاً ولټیج یو ولټ وي او کرنټ هم یو امپیر وي، دغه رقم که چیرې ولټیج دوه ولټه سو او کرنټ مو دوه امپیر سو، دا داسې بالاخره نقطه کتلی ده. بالاخره موږ ته داسې اخري یو نقطه په لاس راکړلې ده چې نور د هغه څخه که اضافه کېږي بېرته پاور کمېدی، یعنی د دې نقطې څخه کرا کرا اضافه کېدی اضافه کېدی، بالاخره اخري نقطه موږ ته د پاور د په داسې په لاس راغلې ده چې په هغه کې نو مکزیمم پاور موږ ته په لاس راکوي. او مکزیمم پاور د شارټ سرکټ کرنټ او اوپن سرکټ ولټیج څخه هم په لاس راوړلی شو. خو دلته یو بل فکټور دی چې هغه ته فیل فکټور ویل کېږي چې په FF سره ښیو. فیل فکټور بیا موږ ته د آی وي هغه حقیقي حالت راښیي، یعنی موږ خو وویل چې شارټ سرکټ کرنټ خو موږ تر لوډ لاندې نه شو درلودلی، نه اوپن سرکټ ولټیج موږ تر لوډ لاندې درلودلی شو، نو دا خو حقیقي حالت نه شو، ځکه نو دې په اوپن سرکټ حالت کې د پینل سره لوډ وصل کړی دی او نه په شارټ سرکټ کې. نو حقیقي حالت موږ ته فیل فکټور راشي چې فیل فکټور عموما تر 0.5 وي یا تر هغه یو څه زیات وي، کله چې سیل ټمپریچر زیاتیږي نو فیل فکټور هم بیا ورسره کمیږي، نو کولی شو فیل فکټور خپله بیا د دې مدلیه د لارې هم محاسبه کړو. او اوپن سرکټ ولټیج بیا د دې فرمولونو د لارې محاسبه کولی شو، او پاور آوټپوټ لکه څنګه چې مو په ډي سي کې ویلي وه پی مصرف کېږي آی زر وي وي، دلته پاور فکټور نه دی مطرح. او بل خبره بیا د پی پاور ده چې څونه زیات راغلي دي آی مربع ضرب آر د دې فرمول په واسطه باندې محاسبه کولی شو. او لوډ کرنټ یا مکزیمم کرنټ بیا د دې فرمول د لارې محاسبه کولی شو. دلته اوس که چیرې پاور محاسبه کوو نو د کرنټ د پاره خو دا فرمول لرو، نو یوازې به ولټیج ضرب کوو، ولټیج مو دلته ور ضرب کړی دی، نو وی مکسیمم مربع راغلی دی، نو پی مکسیمم د دې څخه محاسبه کولی شو. او یو بل مهم پارامتر هغه افیشنسي ده چې مکزیمم افیشنسي بیا څنګه راپیدا کولی شو. پی مکزیمم چې څونه پاور دی تولیدوي پر پی انپوټ باندې چې څونه پاور ورکول کېږي، یعنی پر سولر سیل باندې څونه وړانګې چې لګیږي د هغه وړانګو مقدار ضرب د هغې ایریا، او په مقابل کې څونه کرنټ مکسیمم کرنټ او څونه ولټیج تولیدوي، د دغه دوو ضرب حاصل تقسیم پر دوی باندې موږ ته افیشنسي په لاس راکوي. یو مثال دی که چیرې په ډارک سچویشن کې، یعنی کله چې لمر نه وي کرنټ د سولر سیل ده، خو دا طبیعي خبره ده چې سولر سیل کرنټ بیا نه تولیدوي، خو بیا هلته ډېر کم دی، یعنی تقریبا 1.5 پتوان د منفي 8 امپیر پر متر مربع وي، سیل ټمپریچر 20 سانتي ګریډ وي، او شارټ سرکټ کرنټ ډینسیټي 250 امپیر پر متر مربع وي، یعنی نور په سیل پورې اړه لري. که چیرې 1 متر مربع و نو 250 امپیر وي درته تولیدولی شي. نو زموږ څخه اوپن سرکټ ولټیج غواړي، وي مکسیمم محاسبه کوو، آی مکسیمم محاسبه کوو، پی مکزیمم یعنی مکزیمم پاور محاسبه کوو، او افیشنسي محاسبه کوو. او په پای کې بیا دا هم راته وایي چې څونه سیل ایریا ته ضرورت دی چې 40 واټه برق تولید کړي، په داسې حال کې چې سولر ریډیشن 840 واټ پر متر مربع وي. اوس راځو د اوپن سرکټ ولټیج د محاسبه کول دپاره مو دا فرمول درلودې. دلته به یوارې دغه فکټور به یوارې جلا را محاسبه کړو چې هغه د دې ځای څخه دلته ایمو د الکترون چارج دی، او کامو ثابت قیمت دی، ټي سي په سوال کې راکړی دی چې هغه سیل ټمپریچر دی. د دې څخه چې موږ کله دا محاسبه کړل دا قیمت راوړو دلته یږدو، نور شارټ سرکټ کرنټ یې راکړی دی، او دغه رقم په ډارک سچویشن کې کرنټ راکړی دی. دا مو په دې فرموله کې دا قیمتونه یږدو چې اوپن سرکټ ولټیج مو 0.5 ولټه کېږي. اوس راځو مکزیمم ولټیج محاسبه کوو. د وی مکزیمم لپاره موږ دا فرمولا لرو. دلته به دا کار د ټریل او ایرر په اساس باندې کوو، ځکه دلته قیمتونه د شارټ سرکټ کرنټ قیمت معلوم دی، د آی زیرو د معلوم دی، د نور دا ټول قیمتونه معلوم دي، یوازې د وی مکزیمم قیمت نه دی معلوم. نو موږ راځو د مساوات دا خوا کې به خپل قیمتونه کښیږدو داسې.
دلته د موده مساوات په دې خوا کې خپل قیمتونه کښېښول، او په دا بل طرف کې به کم معلوم قیمتونه چې دي هغه ږدو یوازې د وی مکزیمم قیمت نه دي معلوم، نو د وی مکزیمم پر ځای ته به خپل قیمتونه ورکوو تر څو د معادلې د دې خوا سره مساوي کېږي. هر قیمت چې مو ورکړي که هر وخت چې د معادلې د دې خوا سره مساوي شو هغه مو د وی مکزیمم قیمت دی چې هغه تقریبا 0.1526 قیمت راغلی دی. او د آی مکزیمم د محاسبه کولو دپاره بیا دلته د وی مکزیمم څخه استفاده کېږي. وی مکزیمم خو مو مخکې پیدا کړي، نور ټول پارامترونه معلوم دي، نو آی مکزیمم هم محاسبه کولی شو چې 2.283 امپیر پر متر مربع دی. او پی مکزیمم چې کله محاسبه کوو یعنی مکزیمم پاور، نو آی مکزیمم ضربې وی مکزیمم دا دواړه مو پیدا کړل، نو د دې دوو د ضربې حاصل څخه پی مکزیمم را پیدا کوو چې 1.5 واټ پر متر مربع دی. او اوس چې مکزیمم افیشنسي را پیدا کوو، نو مکزیمم پاور چې تولید شوی دی تقسیم پر پی انپوټ باندې، مکزیمم پاور چې تولید شوی وي 1.5 واټ، او هلته چې پر سولر سیل باندې چې کم وړانګې لګېدلې د هغوی شدت یا ایریډینس یې 840 واټ پر متر مربع و، چې د دې څخه مو افیشنسي را پیدا کړل چې 15.3%. او دا چې اوس څومره ایریا ته ضرورت وي تر څو 40 واټه برق تولید شي، یعنی زه غواړم 40 واټه برق اوس تولید کړم، څومره د پینل باید څومره ایریا ولري، نو پی ریکوایرډ مو 40 دی او پی مکزیمم مو 1.5 یعنی دا په یو متر مربع کې و. او زما په کار 40 واټ تولید شي، نو د دې دپاره به 0.16 متر مربع سیل ته ضرورت وي. بیا هم پی وی سیل کرسټرسټکس ادامه لري. دلته بیا د سیل یا د سولر سیل اړیکه د ایریډینس او ټمپریچر سره ښودل شوې ده. کله چې ایریډیشن زیاتیږي دلته که وګورو کرنټ په لاینیر شکل ورسره اضافه کیږي او ولټیج هم اضافه کیږي، یعنی کله چې ایریډینس زیاتیږي ایریډیشن زیاتیږي ولټیج هم زیاتیږي. ولټیج په اول سر کې ډېر زیات شوی دی وروسته کم، یعنی د ولټیج اړیکه لوګاریتمي ده خو د کرنټ اړیکه بیا لاینیر ده، یعنی په خطي شکل باندې ورسره اضافه کیږي. د ټمپریچر سره بیا د سولر سیل اړیکه داسې ده، کله چې ټمپریچر اضافه کیږي کرنټ ډېر لږ اضافه کیږي خو ولټیج بیا کمیږي. فرضاً لومړی راځو د اولی لیکې ته لاندې لیکې ته، کله چې ټمپریچر اوس لا نه دی اضافه شوی، یعنی عادي حالت کې ټمپریچر دی، نو ولټیج هم دلته موږ اوپن سرکټ ولټیج مو زیات دی. کله چې اوس ټمپریچر زیات شوی دی سیل ټمپریچر زیات شوی دی کرنټ لږ اضافه شوی دی، دلته دا 2 ملی کاراکتر راښیي. کله چې دلته راځو دا 2 ملی کار، نو وینو چې ولټیج مو کم شوی دی د پخواني حالت په پرتله باندې ډېر کم شوی دی. او دغه رقم 3 ملی کې ته چې بیا اوس راسو بیا مو کرنټ لږ اضافه شوی دی خو ولټیج مو بیا ډېر کم شوی دی، یعنی د ټمپریچر سره کرنټ ډېر لږ اضافه کیږي خو ولټیج مو بیا ډېر ورسره کمیږي. او سولر سیلونه کېدلی شي موږ یې په سیریز او پرلل شکل باندې وتړو. کله چې دوه سولر سیلونه موږ په پرلل شکل سره وتړو کرنټ یې جمع کیږي ولټیج یې ثابت پاتې کیږي، او کله چې بیا په سیریز شکل کې وصلوو نو بیا ولټیج جمع کیږي او کرنټ یې ثابت پاتې کیږي.